Assalamu alaikum, my brother. Assalamu alaikum, my brother. Welcome to my channel. How are you, brother? You alright? I heard you reciting the Quran so beautiful, mashallah. How are you? You okay, brother? Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن عمل بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم سبحان الله سبحان الله ما شاء الله برادر ما شاء الله في الله love that brother you know what it was you just caught me I was making a video for the brother and you're on the channel live and inshallah alhamdulillah from Allah inshallah سبحان الله may Allah give us peace and may Allah help the brothers and spread Islam inshallah Amin brother cup of tea inshallah drink anything brother yeah no no anything drink cup of tea inshallah okay inshallah okay brother السلام عليكم brother وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته خادوسو ودردلو سبحان الله الله غفور الرحيم works in mysterious ways و داسې چل وشو چې مو تاسو ته دا ویډیو کولو الله رمنې داسې وګوره دغه بل ورور رمنې روغلو او داسې ښایسته قرآن تلاوت یې زده کړه او زه تاسو ته څه یم چې وروره دا مقابله ده د دنیا کې مقابله ده وروره دوستو قرآن تلاوت ته زور ورکوئ که څوک تکړه وي چې قیمت پرې به ګورو چې څوک ښایسته تلاوت کړی وي الله به هغو ته دومره زوی به ورته قیمت کې ورکوي ښه سو تکړه شی اوس ازونه شروع شی الف لام میم نه شروع شي چې کوم کې تاسو قرآن ختم کوي مغه زوی به تاسو ته الله د جنت کې به تدویر کې د حدیث منشه و ده خپلی پړو کې سخی البهاري کې او بس مو طرف نه دوه سلامونه او دو ویډیو انشاءالله تاسو به وګورئ او زبردست او الله ټولو مسلمانانو مرې برکات وکه او هدایه ورته ورکه السلام علیکم دوستو